دا بل د دې اکبرپورې زموږ مخکې هم داسې السلام علیکم جی څنګه حال دی؟ السلام بخیر دی. خیر دی جی؟ خیر دی. څنګه سره سو د دې کار روزګار څه خوند مزه شته اوس که نه؟ یاره بس دی اوړي کې خو زه انشاءالله ګزاره کیږي او ژمي کې زمونږ کار نه وي او کارونه خو ټول کمزوري شوي دي یاره بس لږ غوندې دغه شته دی مشکلات شته دی خو بس دا خدای دې دار چا ثواب وکړي. والله دې دار چا ثواب وکړي. ستاسو دا بادیانې خو ډېرې یخې دي که نه زړې؟ دا زړې دي بلکل او زه ښه دي دا په اوړي کې ښه دي. ستاسو څومره ټیم وشو دلته؟ زمونږ تقریبا بس زما 12 سال دی دکان کې کېږي هسې 35 سال نه زه دلته روزګار کوم خو دا 12 سال مې دلته دی بازار کې. دې بازار کې چې تاسو د 15 کالو راسي د دې بازار مخکې خوند رنګ زیات و که نه اوس یې زیات دی؟ یاره مخکې دا بازارو د دې دور و دا زوړ بازارو د دې نه بعد د مړي ژوندي دپاره هم سودا وړلې کېدله او د هر څه اډۍ مډۍ دوکانونه نه وو دغه کې هسې غزونه ولاړ او ډنډې به پکې ولاړې وي همدا بازارو د دې نه به ټول سودا تلله د ټولو کلو به په دې نه سودا وړله او د مړي ژوندي ټوله سودا به دې نه وړلې کېده د دې ډېر غټ دور تېر شوی. غټ دور تېر شوی. ډېره مننه قدرمن شي جي الله مو شاد لره. د دې په دې دکان کې ډېر نایابه نایابه شیونه دي. دا قدرمنو دا سمسۍ ده هم د لرګي نه جوړه ده. نن سبا تقریبا د دې هغه دور ختم دی. ښه داسې د دې په دې دکان کې دا مخکې زموږ په دې کلو کې خلکو چې به کله لرګي ماتول کټکول ترخس دی ته وایي. ترخس د اکثر به تاسو متلونو کې اورېدلي. ښه دا امسا چې کومه ده د کونټۍ ورته وایي کونټۍ یاره ما ته داسې دا هغه کونټۍ دي چې کومې زمونږ مخکینی دور کې اوس دور کې خلک استعمالي خو دا شی نه استعمالي اوس خو ماډرن راغلی دي. دا کیدای شي تاسو پیژنې دا چې کومې زمونږ خوریانې دي هغې ته به ډېر ښه یاد شي. دې ته په پښتو کې او د دې ځای خلک دې ته څه وایي جي؟ دا بس منداڼو وایي زوړ حساب سه مونږ هم هغه منداڼو حساب وو. منداڼو دا پښتانه دې ته منداڼو وایي او په دې شملې کوي. زمونږ میندو خویندو پخوا چې به کله دغه اوس هم ډېر خلک استعمالي په کلو کې خو دوی الحمدلله دی د پښتو چې کوم هغه کلتور دی هغې ژوندی ساتلی دی. ببوزي خو به تاسو ټول پیژنئ. ببوزي په پاکستان کې اوس هم د ببوزي دور دی ځکه چې بجلی پسې په دوربین کې ګرځي. ډېرو ځایونو کې بجلی نشته. دا هماغه دا بس تقریبا د دې د بازار هغه اختتام دی. بازار ډېر لوی دی قدرمنو خو مونږ سره وخت قدرمنو هماغه دا یو کور دی د هندوانو د وخت آبادي ده او دلته هماغه ورتلی شو خوا مخکې دا دې کې هغه خلک پاتې دي او زیاتر پکې لرګي دي. یالله خیر یالله خیر. ښه دا د هغې د دور چې کومه وسیم جانه خیال کوه ګورې زه هم پکې لږ بې تولې شوم او الله خیر که. دا قدرمنو د دې راځه الله دې وبخه دا د دې چې کومې آبادیانې وي نو د دې په دور کې په هر آبادۍ کې دوی به لرګي استعمالو او د دې د خښتې دا که تاسو نن هم سوونه کاله پس هم وګورئ نو د دې هغه خښتې هماغې حساب سلامتې دي او د لرګي د دې خښتې چې کومې وي دا تاسو وګورئ قدرمنو دې ته وزیرې خښتې وایي او دا ډېرې نرۍ نرۍ به وي. نن سبا چې کومې دي نو د هغې نه نرۍ دي خو د دې پکل چې کوم دی نو هغه زیات دی. دغه دا قدرمنو د دې دا دیوال چې که تاسو زما د کیمرامین صاحب تاسو ته دا دیوال وښیي نو که په لیشت کې نو داسې تقریبا 1 2 3 څه 3.5 یا 4 لیشته د دې دا دیوال دی. نو تاسو سوچ وکوئ چې د دې د آبادۍ کوم معیار و. دغه خلکو به کار به یې سلو کو خو ښه به یې کو معیاري کار به یې کو. نو د دې شینو د دې بازار د دغې خلکو د دغې محنت د دې تاسو ته د خولو مطلب هم دغه چې زمونږ کومې مخکې خلک وو هم ډېر خواږه خلک وو د هغې کوم کارونه وو هغه هم ډېر ښه ډېر ټیټ وو او دغې خلکو چې کوم هغه محنت او خواري وه نو هغه دغه نن په سوونه کاله پس هم دا د ژوندی ده او دا د ستاسو په مخ کې ولاړه ده. دعا به کوو چې الله پاک زمونږ دا ملک داسې شاد او آباد لري. الله پاک زمونږ دا ملک داسې شاد او آباد لري او کم خلک چې دلته راځي یا کم خلک د دې ځای نه تیر شو کم خلک دلته د کار روزګار کوي
نو الله پاک دې د دې ژوند د برکتونو نه ډک کړي. دغې دعا سره د خپل کیمرامین وسیم جان سره د پېښور نیوز نیو ټیم سره په لوی الله مو سپارم. د الله په امان.